په یو بل روایت کې راځي نبی علیہ السلام فرمای من قرأ القرآن وعمل به، څوک چې قرآن کریم په ناظره باندې ووایي او بیا په عمل مو کې البس والده تاجا یوم القیامه، د والدینو ته به د قیامت په ورځ باندې داسې یو تاج په سرول شي، داسې دستربندي به کول شي ضوءه احسن من ضوء الشمس، چې د هغې رڼا به د سپوږمۍ د رڼا نه هم زیاته وي. که یو سړي په خپله قرآن نه ویلی، په خپلو بچو د قرآن ووایي، په ځان د رحم وکړي، په خپل بچي د قرآن ووایي، د ده په برکت سره به تا ته تاج در په سرېږي. او که یو سړي والدین وفات وي او دا وایي زه د خپلو والدینو سره ښېګړه کول غواړم په آخرت کې، نو دا د قرآن کریم په ناظره باندې ووایي، د ده په برکت سره به الله د ده والدینو ته دغه لوی دستربندي او دغه لوی تاج نصیب کوي. یو ځل حضرت حسین رضی الله عنه مېلمه رالو، غور سره اورئ، د قرآن په وجه باندې د انسان حفاظت کېږي. نو خپلې وینځې ته یې حکم وکړو چې څه مېلمه ته پیش کا. وینځه لاړه، ښوروا یې ګرمه کړه، خو چې کله کمرې ته راننوته نو خپه یې انخته او را پرېوته. هغه ښوروا د حضرت حسین رضی الله عنه په جسم باندې توی شوه، وسوځېدو. نو ډېر غوسه کې وده داسې وکتل، هغه پوه شوه چې اوس خو ماته به سزا میلاویږي. فورا هغه وینځې د خولې نه یو لفظ روح کو، والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس والله يحب المحسنین. د مؤمنانو صفات الله بیانوي چې کله سخت غوسه شي نو خپله غوسه بس کی، صبر به کوي. چې څنګه دا آیات حضرت حسین رضی الله عنه واورېدو، فورا یې غوسه سړه شوه. والعافین عن الناس، دویم صفت چې کله څوک غلطي وکړي نو د مؤمن صفت دا دی چې هغه به معاف کوي. نو فورا یې ورته وویل چې ځه ای وینځې ته مې معاف کړی. والله يحب المحسنین، او ورسره دا هم چې معاف کړی مې هم یې او زه ته مې ازاده کړی. د دې آیات په وجه باندې ما نن ته ازاده کړي. خو دا آیات دې نه وی ویلې، دې ته به سزا میلاوې دی. خو د قرآن کریم یو ټوکړی په زړه کې پرته وه، د هغې په وجه باندې دنیاوي سزا نه هم الله بچ کړه. په یو روایت کې دام راځي کو چرته دا قرآن کریم په یو چمړه کې بند کړی شي، ثم القی فی النار، او بیا اور ته لړ کړی شي، محترقه، نو دا چمړه کې چې دننه کم قرآن پروت دی، دې قرآن دا به بالکل نه سوځولی کېږي. محدثین فرمایي کو چرته د دې نه مونږ د دنیا ور مراد واخلو او د دې نه مونږ د دنیا چمړه مراد واخلو، نو دې نه به بیا مراد معجزه وي. لکه مونږ تاسو کتلی دی که نه، ابراهیم علیه السلام اور کې لړ کو ونه سوځېدو معجزتن. او کو چرته د آخرت اور ته مراد واخلې او دا انسان سینه ته مراد واخلې، نو دا بیا حقیقتا داسې وي د چا په زړه کې چې د قرآن حساب پرته وي، حافظ وي، نو کو دا د خپلو ګناهونو په وجه باندې جهنم ته لاړ هم شي، د جهنم اور په بده باندې اثر نه کوي. څومره لوی مقام دی. زما محترمو، یو عظیمه میاشت په مونږ او تاسو باندې را روانه ده. قرآن عظیم الشان کې الله فرمایي شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن. د رمضان د میاشت په فضیلت کې اولنې ټکې دا وایي چې بده کې مونږه قرآن نازل کړی دی. د رمضان میاشت ته فضیلت هم د قرآن په وجه باندې حاصل دی. نو څوک چې د قرآن کریم یو ټکی تلاوت کوي، حدیث مبارک کې راځي من قرأ حرفا من کتاب الله فله به حسنه. څوک چې د قرآن کریم یو حرف وایي، یو حرف